چه زما زړه ورته جړه کوي نو واوا کوي په ما چې هره ناروا کوي نو واوا کوي د هغه خپله ښځه دا په اوه پردو کې ساتي خو چې د بل ښځه ګړه کوي نو واوا کوي د هغه خپله ښځه دا په اوه پردو کې ساتي خو چې د بل ښځه ګډا کوي نو واوا کوي.